وعلى سمعهم. لفظ د سمع دو دیر سے قرآن کی ذکر دے او طول ماتا یو سل دریت یزل ذکر شوی دا. استعمال د سمع قرآن کی قوت سامعہ دا اوریدل و قوت لکه دی آیت کی دا معنی مراد دا. سمع پا معنی دا مسموع سمرازی اوریدل شوی آواز. سوره شعراء کدا معنی علی سمع لمعزولون مسموع معنی مراد دا. او دا سمع دریم معنی دا مصدری معنی نفس اوریدل. احود شلم کهب یو سل یو کی دی. او سمع پا معنی دا وقت سمرازی سوره نحل اتت سولیخ کی دا. علا سمعهم پا علا قلوبهم عطب دے. نو دا ختم دلان دے دام داخل دے. او دلیل پہ آیات دا سورت جاسیه دے چه در اشتم آیات دا جاسیه کی وئی چه اللہ و لپستر گو غگون و محر لگا ولی دے. غگون خراب سترگی دا دین نخراب. گورا دے آیات کی او نکتے تا ہو گورا قلوب جمع دا معتوب نالیه دا او سمع مفرد دا. وینه که نا زرون جمع سیغه راوڑا و سمع سیغه دا سر راوڑا مفرد راوڑا. چا خدا وجه ویده دا چه دا دی اصل وجه دا دا چه سمع مصدر دی لا یسنن ولا یجمع. پرتوبی وی نجمع کیگی و نورت نتسنیه کیگی. دویم دا دی چه سمع صرف مسموعات وری راگی رئی او مسموعات یوی دیر نئی نمفرد راو. او قلب چه دے ابسوار لیدل نو پا یو وقت که خلق دیر شئی نئی لکه زد سی تاسی طولی نماؤس دی سیر تا چیو گور طولی نو دی سیر تا لیدل کئی. نو قوت باسره پا یو وقت که دیر شئی نچه کئی اینی. او قوت سامعه یو وقت شل خبری ناوری یو خبر اولی نمو پردی ویدی وجه نزیکر کن. بسرم روست دا غیر آوری ابسار. او قلب زرو ویلی دی دای جمع راولا زکا چه دا زرو معلومات دیر دی. دا زرو معلومات چه دی؟ دیر دی. او چو کوئی چه نا سمعیهم دام جمع دا. او دل تحصب دا موساب ده مداری کوئی وعلا موازع سمعهم. بیدی آیات کی سمع مخکی کردی دا پا بسوار بانی. قرطبی دی کردی دی چه دی که دلیل پا دی دی چه سمع او ریدل دلیدلو نفره دی. یو رون دی او یو کون دی. نو دا رون چه دی دا بے غور دے دا غنہ دا دی چشی نا دا دی کون نا ولی غور دے زکا کچھ نینی نو بل بے تووی او چھ نیوری نو اکثر چھ سڑے بیخی کونی نو آغا بے چھم ناوری. قرطبی وی وستو دل بی علا فضل سمع علا البسر. سمع بسر بانی چھ دا غور دا چھ دا چاوری دل سیی دا غور دا غچانا چھ اگر سیی او ریدل صحیح نہیں او ریدل نشکولے. وعلا ابسوارهم غشاوا دی جملہ کی دو ترکیب دی. یو ترکیب دا دے چدا مخ کی ماتوکن علیہ دے او دا رستے پر طول عقل دے او ماتوکن علیہ یو حکم دے. یا ترکیب دا دے چدا علا سمعهم علا ابسوارهم خبر مقدم دے او غشاوتون اتشه دے مبتدا مؤخرا. او معنی دادا غشاوتون ثابتتون علا ابسوارهم پستر گمانی چه دی پردی دی. ابسوار دا بسر جمع دا قرآن کی پدری طریقو مستعمل شوی دا. سترگی تم بسوروی یونس درشتم آیات کی. دسر علم تم بسویرت وی سورہ عمران دیارلس سورہ حق شپک سولیخ کی.
هغه قوت چې الله اچلی دی د انسان په دې سترګو کې هغه ته بصر وایي. دلته مراد څه دی؟ یا قوت بصیره دی او یا مراد د دین سترګې دی. غشاوه عربی کې غیطه او پردې ته وایي، سترګو باندې پردې دي. دلته یو سوال راځي، سوال دا دی چې دې آیات کې الله وایي وایي د کافرو په سترګو پردې دي. د چا په سترګو پردې دي؟ کافرو. نو موږ خو هسپتالونو کې ډېر مؤمنان ولیدل، خلک ولې اپریشن کوي؟ وایي ولې وایي په سترګې پرده راغلې ده. نو دا خو د مؤمنانو په سترګو پردې. او ډېر کافر موږ ولیدل چې کافر دي او سترګو باندې پردې نشته. نو الله څه وایي چې غشاوه؟ پردې ته غشاوه وایي ځکه غاشیه پټوونکي ته وایي، دې نظر پټ کړی. خو تاسې به جواب وکړئ چې غشاوتون نکیره ده، او نکیره کې معنی د څه؟ د تنکیری. څه معنی؟ دا داسې ناشنا پردې دي چې دا تاسې نینې بره څه کوئ؟ نینې. دا پردې دا د بېدینۍ پردې دي. سترګه باندې بېدیني دونه غالبه شوې ده چې دا بېدین ته نه ګوري. بیا دې آیات کې یو څو باریکه لطایف د قرآن دي چې هغه دې آیات را جمع کړي دي. ګورئ، رب العالمین دې آیات کې ختم بیان کړ په سما او بصر باندې. اشاره دې ته ده چې د کافر زړه چې د ایمان محل دی هغه خراب دی، سترګې او غوږونه چې آلات د ایمان دي هغه هم خراب دی، محل هم خراب او آلات هم خراب. نو چې مشینري هم خراب وي او اسباب هم خراب وي، دا هیڅ شی نه دی، نو کافر هیڅ شی نه دی. دویم دا دی په جانب د قلب او سمع کې الله جمله فعلیه راوړه، ختم الله علی قلوبهم وعلی سمعهم، چې دلالت وکړي په تجدد او حدوث باندې نوی نوی پردې دي. او په جانب د بصر کې جمله اسمیه راوړه چې دلالت وکړي په دوام او استمرار باندې نوی نوی ختمونه دي د دوی په زړونو او غوږونو، او همیشه د پاره په سترګو د دین نه پردې دي. او دې کې دې نکتې ته اشاره د علما وایي، زړه خراب دی. نو چې زړه خراب دی استدلال د حق نه نشي کولای. غوږونه خراب دي اورېدلی نشي، او د ده سترګې خرابې دي د بل دغه ته کتیم نشي. زړه خراب خپل استدلال نشي کولای، غوږ خراب د بل دلیل نشي اورېدلی، زړه خراب وایم سترګې خرابې د بل دلیل ته کتیم نشي. نو چې داسې شی ولهم عذاب عظیم، دې له لوی عذاب پکار دی. د انسان دا درې اندامونه دا ډېر مهم اندامونه دي. دا د ټولو اندامونو اعضا رئیسیه دي. د دوی دا درې واړه خراب شوي دي. انسان چې زړه کار پرېږدي، غوږې پرېږدي، سترګې پرېږدي، بیا خلک قبر ته رسي. اشاره دې ته ده چې دا انسانان دی د انسانیت د کمال نه وتی دي. نو الله رب العالمین آیات کې دنیای عذاب ول ذکر که، ختم الله علی قلوبهم ولهم عذاب عظیم، دای اخروی سزا ده. اخرت کې ول ډیر لوی عذاب ده، وړو کې نه ده، سشه ده ډیر لوی عذاب ده. دی آیات کې د کافر دغه ذکر کوي، اخروی سزا او جزا من جنس العمل. ګورئ د منافق باره کې وایي ولهم عذاب الیم، او د ده باره کې څه وایي؟ عظیم. د کافر کوپر چې و ډیر لوی و، عذاب یې لوی شو.
د منافق منافقت دا پټو او علیم مؤلم هغه عذاب ته وای چې دا پټ اډو کې ولا ودر دی. نو منافق رب الله داسې عذاب ورکی چې اډو کې ولا ودر دی. عذاب عذاب په لغت کې دو معنی باندې راځي. یا د عذوبت نه مشتق دی، عذوبت خوند او مزې ته وای. عذاب ته عذاب ولې وای؟ ځکه دې کې سلب العذوبت دی، تسمیه به اسم عزت چوته وای. داسې عذاب دی چې د دنیا خوندونه ولا ختموي. حدیث کې دی یو سړی به راوستی شي، هغه د دنیا ډیر د مزو چرچو والی، الله به د جهنم کې ورغوپه کړي. چراوی باسي وای به چېرته نعمت د دنیا کې لیدلی وای به یا الله نه مې لیدلی، بس د دنیا خوندونه ولا ختم. مومن برا وسته شي چې ډېر تکلیف والی وته وای به وایه کنه څنګه د دنیا حالت دی. الله ډېر ستړی راغلی و، جنت ته به نه نباسي، لږ خوراک به پیو کی وای به څنګه دنیا کې څه تکلیف و، وای برا به هیڅ تکلیف نو څه تکلیف په ما راغلی و. تکلیفونه راځي په دنیا کې چې د ځان په مزو او چرچو کې تیر کړ، آخرت کې سلب العذوبه دا خوندونه له الله لري کوي. عذاب ته عذاب ولې وای؟ ځکه دا خوندونه ختموي. دویم عذاب د عصب نه دی، عذب بندولو ته وای او منع کولو ته وای. عذاب ته عذاب څه کوي؟ د دې په وجه انسان د خیر راحت برکت د دې ټولو نه منی شوی. ولهم عذاب دایل دسې بنواله ده د خیر او د عذاب او د راحت نه. او د دې معنی تایید د علی رضی الله عنه په یو قول کې ده. علی رضی الله عنه څه ویلی و؟ اعذبوا نساءکم عن الخروج، خزی منع کوي د وتلو نه، ډېرې بار ته مه پرېږدئ چې دا په کلو کوڅو کې ګرځي. او دویم اعذبوا عن ذکر النساء، خپلو مجلسونو کې د ښځو تذکرې ډېرې مه کوئ. دا بعضې کم عقل سړی چې کینی مجلس کې ټوله ورځ به د خپلې ښځې صفت کوي. علي صاحب وایي بند کړه خوله وړه، مجلس کې د ښځې خبرې مه کوه. حدیث کې دي هغه ښځه باندې ډېر لوی لعنت دی چې د خاوند پټې خبرې بار نورو سړو ته کوي، وایمه ښځو ته کوي. او هغه سړی باندې غټ لعنت دی چې هغه د خپلې ښځې خبرې بار پردو سړو ته کوي. اصطلاح کې عذاب څه ته وایي؟ هر هغه شي ته چې انسان ته ضرر رسوي، که د ده بدن سي، که د مال سي، که د اولاد سي. لفظ د عذاب 315 ځل، 15 400 ځل قرآن کې راغلی دی. 375 مختلف طریقې باندې، کله الله عذاب عظیم وایي، کله عذاب علیم وایي، کله سوء العذاب وای، کله عذاب شدید، کله اسم تبذیل سا اشد العذاب، کله عذاب الحریق سوزون کی عذاب، کله عذاب المحین ذلیلون کی عذاب، کله عذاب الخزی د شرم عذاب، کله وتا الله عذاب مقیم وای امیشه عذاب، کله وتا وای ولا عذاب الاخرت اشد سم سړش لئی، کله عذاب الخلد امیشه عذاب، کله وتا عذاب النار وای، کله وتا عذاب واسب وای لازم عذاب، او کله وتا الله عذاب جهنم وای. په کفارو د پاره لویم دی، ذلیل هم دی، سوزونکی هم دی، لازم هم دی، درناک هم دی. الله رب العالمین دی موږ د خپل قهر او د غضب نه وساتي. ولهم عذاب د دوی د پاره عذاب دی، داسې عذاب علیم چې هغه ډېر درناک دی. دې دوه آیاتونو کې ان الذین کفرون تر ولهم عذاب عظیم پورې فواید الآیتین، د دې دواړو آیاتونو ایمانی فواید. یوه فائدې دا ده سنت الله فی الکفار بحرمانهم عن الهدایه، دا د الله عادت دی چې کافر د هدایت نه محرومه کوي. دویم التحذير
من الاصرار على الظلم والفساد الموجب للعذاب العظيم د ظلم او د فساد نه ویریګه کله الله به وی عذاب دل درکی دریم آیات کې تسلی د محمد رسول الله تا مخافه کېګه مړه ک پیغمبر خبره د خلق نه منی نو دا کافر دی د زړونو باندې مهر لګیدلې ته خبر نشي سلورم د اهل سنت والجماعت مذهب ذکر کړی دی چې الله د بندگانو د افعال او خالق دی وګوره ختم نسبت الله ته وکړه پنځم زړه د عقل محل دی ځکه الله ختم الله علی قلوبهم ویل بچا دی شپږم بیان او طرق الهدى هدایت په څه انسان ته حاصلېږي زړه سمع بصر باندې اووم الوعید الشدید للكفار بالعذاب العظیم کافران یری چې لوی عذاب دی الله اتم مبلغ او داعی ده پکار دی چې دعوت کې تخویف او انذار وکي انذار ته خلق ویری نهم اثبات د صفت د ختم د الله په زړونو د مخلوق ما یلیق بشانه چې د الله د شان سره مناسب وي او لسم بعض اسباب د عذاب الهی نو رب العالمین وی ختم الله مهر لگول دی الله علا قلوبهم پزلون دوی والا سمعهم او پغوگون دوی یا پسینو دا اوریدلو دوی والا ابصارهم دوی پسترگو مانی غشاوتن ناشنا پردی دی چې د الله دین په نشیلی دله ولهم عذاب عظیم او دوی له عذاب ډیر لوی عذاب بول الله رب العالمین ورکی ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين د دې ځای رستا دریم جماعت د مخلوق ذکر کوي درې ډلې وي کنه اهل الایمان اهل الکفر و دریم جماعت چې هغه اهل النفاق دي دریم جماعت ذکر کوي او د دې دا قبیح قبیح مرزونه ذکر کوي ربته د مخ کیسه امام شوکانی وی وی ربته د سې دي مخکی اول خالص مؤمنانو بے خالص کافرانو اوس هغه دوړه به ذکر کوي چې ظاهر کې مؤمنانو او پټه کې کافرانو دا اوس هغه خالق دی او وای دا ډیر سره رندي ځکه الله د دې باره کې وای ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار امام شوکانی پتر القدیر کې ذکر کړی دی دویم رابطه مخکې دو اسباب ذکر شو د کامیابی العمل بالقرآن یو او دویم الایمان وس اسباب د هلاکت ذکر کوي چې یو مخکې ذکر شو الکفر او دلته اوس دویم ذکر کوي چې النفاق چاده سی ویل دي چې دا شرح د ولد دوالین دا فاتحه کې چې وو الذين يؤمنون بالغيب دا صفت شرح د څه ده د انعام عليهم ان الذين كفروا دا مغضوب عليهم او دا ومن الناس من يقول دا غدرې مړه ده امام بقائي لیکلي دي نظم الدرر کې چې الله پیغمبران راولېدل نو خلق درې ډلې شو یو ډل مؤمن دویم ډل کافر او دریم جماعت هم پیدا شو چې هغه دا و چې کافرو ته به ویلې نه لا نؤمنو ابدا موږ چېرې ایمان نه راوړو او مؤمنانو ته به ویلې چې آمنا بالله وباليوم الآخر الله منو وآخرت منو
سبب نزول د دې آیات سره ومن الناس من يقول د دې آیات سبب نزول کې یو قول دادې چې دا آیات د منافقانو باره کې نازل شوې ده چې دا وخت کې دا غي مشر عبد الله ابن ابي ابن سلول معتب ابن قشير جد ابن قيس دا درې کسانو د ابراهیم نبی علیہ السلام ته به مستمر ګری مړوګر اول سب کې سوالاړي او چې کافر له بلال وای به مړه محمد دی ونه دی دماغ خراب دی الایاذ بالله مستمر ګریو امام سیوطی در منصور کې دویم سبب دا ذکر کړی دی عبد الله ابن عباس سے وای دا یادونه د اوس او د خزرج د منافقینو باره کې نازل وو او هغه څوک چې هغه د دې په دین باندې وو کلمی لیکلی دي چې د آیاتونو سبب د یهودو باره کې وو اکثر مفسرین دې ته ترجیح ورکوي چې د آیاتونو د منافقانو باره کې دي دا قول امام سمعانی ابن جریر مکی ابن ابی طالب دا غیو تفسیر دی الهدایه الی بلوغ النهایه اغه کی وی راجح قول داده چې دا آیاتونه د منافقانو مبارک نازل دي دلته یو څو علمي تفسیری فواید د قران د فهم د پاره ان شاء الله بیانو وردا کمی خبرې چې من کو ستاسو په ذهن کې دای چې دا مولای سي ورپسې شوې دی وایو نه دا ور یو څه وی دي څنګه چې متقین مبارک دغه خبرې راړي بس دا پوره درس وشو د اخیر د قران پورې د کوپر مبارک دا خبرې دا ختم شوه دا به نه کوم ان شاء الله وسنه منافقانو مبارک لپاره بحث کوو چې دا شی نه څوک دی دې کې یو څو خبرې یادې کړي یو دا دی چې معرفه المنافق منافق او منافقته او نفاق اصل لغت کې دا نه نفق نه غستې شوې ده او نفق چې ده دا سورنګ ته وي غر چې سورې شي کنه دې ته څه نوم وي نفق اکثر څوک دې سعودي ته تلی او لیدلی مکه کې دا غرونه سورې کړي دا په لیکلې نفق او فلان او نفق او فلان تنل چوته وي بعضی اهل لغت وي وي منافق دا نسبت ده نفق ته او هو السرب فی الارض زمکه کې سورنګ ته وای دویم قول دا دی چې دا راغستې شوې د انافقانا دا راغستې شوې د څه شي نه د انافقانا سارانه منګک شي کنه دې چې یو سوړی ته ورنوسی د دوالاری سولاری دوا یو غلار د چخکاره د ځان لکړی عرب غیتا القاسعه وای شنو ته وای قاسعه او دویما غلار د چې د پټه بل طرف ته استری نو غیتا عرب نافقه وای شنو ته وای نافقه کله چې سارانه منګه ته په یو طرف ورمنډه کې او په یو سوله ورننه وزي ته په تناستی چې د براوزی او زبدا سر په وامه هغه په بل لار دا خو قاسعه ده کنه هغه په ناپقه وته دی دی وخت کې عرب وای نافقه الاربع سمانا استخدم المخرج النافقه هغه ناپقه لارې باندې وته نو منافق ته وای منافق د دی وجه نه وای دا کدار سرانی منګک په شانه تا ته به مؤمن وای چې زه مؤمن یم خو ځان لږ پټه لار د کافرو سوالي ستا د خوانه چې لاړ شي اخیری دمې به دا غسی خو سناستی دا دو وجه او دما ذکر کوي چې یا د نفق نه دی او یا د انافقان دی چې د نفق لري اربع د دې مقولې د عربو نه غستې شوې دي شریعت کې منافقان درې قسم دي یو د شکی منافق زړه کې شک دی د رسول او قران به حق یو کنه به یار سوره عنکبوت کې الله دا منافقان ذکر کړی دي ولا يعلمن المنافقين چې دا شکین منافقان الله ښکارا کی
دویم دی منافق اعتقادی داغه چې کوپر سره کې پټ ساتي اخکاره کې ایمان اخکاره کوي خان د دې جسام قران ذکر کړی دا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار د بل جهنم لاندې طبقه کې خان درې معاملې منافق دی ای یکون عمله عمل النفاق والمنافقین چې هغه د منافقت عملونه کوي زړه کې بيدینه کافر نه دی الله رسول مني خو دا خانه خراب د منافقانو کارونه کوي دروغ وایي داسې دروغ جني چې سم د دروغ وایي جنسي کولاو کړي ښا وعده خلافی کوي کنزلي کوي دا درې قسمه منافق شه منافق شکی ها اعتقادی او بل عملی تعبیرات د مفسرین او د منافق باره کې امام ابن کثیر وی منافقت ست وی اظهار الخير و اصرار الشر خیر ښکارا کول او شر پټول ابن سعد وی د ابو یحیی نه نقل کړی دی د حذیفه رضی الله عنه یو سړی تپوس وکړ حذیفه من نفاق دا منافقت ست وی دا د نبی سلام د راز ملګری او حذیفه سیوطی در منصور کې د قول را نقل کړی دی نو حذیفه رضی الله عنه ته وی ان تتکلم بالاسلام ولا تعمل به چې په خولې وې مسلمانې مسلمانې نو عمل پې نه کې دغې ته منافقت وایي خیر ښکاره کول او شر پټول امام ابن قیم وی رحمه الله منافقان څوک دی وی وی قوم ناصروا الاسلام ومتابعه الرسول وابتلوا الكفر ومعادات الله والرسول منافقان هغه قوم دی چې اسلام ښکاره کړی دی او د پیغمبر تابعداري خو زړه کې کفر او د الله او د رسول څخه دښمني پرته ده او ابن قیم وی وای دې منافقانو ته صنادقه هم وی یو کتاب یې لیکلی دی الرساله د ابن القیم په بیان صفات المنافقین قاموس کې وای منافق څه ته وای ناپقه په دین څه معنی وای ستره کفرهو و زهره ایمانهو کفر یې پټ کو ایمان یې ښکاره کو امام ابن یسیر النهایه کې وای وای دا منافق د څه لفظ دی چې عربو دا لفظ نه پیژاند کله چې اسلام راغې نو دا لفظ ښکاره شو لسان عربي کې د اسلام نه مخکې دا لفظ نه و په دغه مخصوصه معنا چې کوپر پټول او ایمان ښکاره کول د ویروس تر پیدا شو امام ابوبکر الجساس احکام القران کې وی وی منافق څه ته وی وی سمه لمن يظهر الايمان ويسر الكفر وی دا علامه ده هغه چا ده چې هغه ایمان ښکاره کوي او کفر پټوي وی دقې ته وی درېمه یو خبره دلته یاد کړئ رسول الله علیه السلام ولی منافقانو سره جنگ نه کوم دا به ایمان چې دومره ډیر او داسې ضررین وو د اوسه ولې جهاد نه کوم یو وجه خو یې دا ده امام بخاري یو حدیث راوړی دی رسول الله ته چا وویلی ولې دا منافقان نه وجنې نو هغه ورته وایي بد ګڼمه سبا به عرب نه مسلمانېږي ولې وای محمد رسول الله خپل مرګری وجنی دې ټکی د وجنا زین د لکو امام شافعی رحمت الله علیه وی وجل نه زکه دای په خلو کلمې ویلې امرت ان قاتل الناس حتا یشهد ان لا اله الا الله امام مالک وی وجل نه وجه دا وچه حاکم به خپل ری فیصله نه کوي رسول الله ته د حکم نو شوه سلورم وجه دا ده چې د منافقانو جهاد قران ذکر کړی دی کنه جاهد الكفار والمنافقین منافق سره جهاد وکا مفسرین وایي
منافق سے جہاد بالحج والبرحان دلیل بانے دے یا منافق دا کافر سودرے دا مڑے کا یا اس دلیل وہ تو آیا تیزی تیزی خبری ہوتا وکا وغلوز علیہم بے صاحب دا مشکات پا باب علامات النفاق کی حدیث را وڑے دے بخاری نے نقل کرے دے انما کان النفاق علی عہد رسول اللہ دا رسول اللہ دور کی منافقت ہو یعنی منافقانو سب جن کی دا فاما اليوم فاما الكفر و الاسلام نن بیا سڑے کافر یو یا مسلمانی من زگڑے من زگڑی بدے کی نہیں قرآن کے دا منافقانو دیر قبائح ذکر شوی دی خواب پینزلس دیس از آیاتونو کی سورہ توبہ کے علماء مشایخ درش پیتا ہوئی خو تقریباً انشاءاللہ زبے ہوئے مداد سلونم دیر دیلتا سورة المنافقون کی سورہ نور کی مولد سے ذکر کردی دی زیف زیول اللہ ذکر کئی دا سو جدہ چھے اللہ دا دیر دیر زیت علامی ذکر کئی مختلف مرزونا مختلف علامی اللہ ذکر کئی دا دی وجہ سراج المنیر کی خطیب شربینی ہوئی وی دا دیر خبیص اڈالا دا اعمان ام دیر خبیص دی نو دا دی وجہ نا اللہ دیر اوگت باستا دی کڑے چھے دا دی پلیتانو دا پلیتی خکار شیخا دا علت دیکھا نا سب دا تاوئی قرآن کی ولی دا منافقان علامی دیر کی ذکر کی گی نو سراج المنیر ہوئی دا پلیتان دی عقیدی ام پلیتی دی اعمال ام پلیت دی نو دا دے دا پارا چھ دا دے دا پلیتی امت تخکارا شی دوئے مواجہ دادا تحذیرا للمؤمنین من صفاتهم دا علامی اللہ ذکر کئی چھ دا دے پلی قبیح صفتنو مومنان تیزان وساتی درے مواجہ تفسیر قاسمی کے جمال الدین قاسمی ہوئی لِأَلَّا يُزَنَّا بِأَحْلِ الْفُجُورِ خَيْرَا وَإِ دَا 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 پَارَا چِ بِدِينُ بَانِ دَا خُو گُمَانُ وَنَكِي بِدِينَ خَلْقُ تَا خَوْنَ وَهَا دَسِ نَجِ گُنگَرْ تَا بَوْرَا ہوئے خَا اللہ اڈیرِ عَلَامِ ذِكَرْ كَي سَلُورَمَ وَجَعُ لَمَا دَاوِي تَمِيزُ الْخَبِيثِ مِنَ الطَّيِّبُ چھے دا پاک و مردار اللہ خکار کی پینزم و جعلے اللہ یغتر ربیہم المؤمنون پیقعو پی پساد عریض دسے نچے مومنان پی دوکہ نشی او پساد کے واقع نشی شپکم و جدادا اصلاح المنافقین کہ دے شرن منافقانو دے قل عیوب اتسو کی اصلاحو کی او مواجہ او انشاءاللہ دا دیر ظاہر دا چھ دی ظالمانو ظاہر کی ایمان خکارہ کڑے دے او کپر ریپٹ کڑے دے نو دی پی جاندر دیر سخ دی نو اللہ ایسا کڑیر ذکر کئی او اتم وجہ علماء دا ذکر کئی چھ دی منافق مرزون دیر دی بھائی سوڑے ٹیسو کی نو لی باٹری چھ چون مرزون دول دکی را روزی خوا منافقت کی دا مرزون دیر دی نو اللہ علیہ یو یو مرض ذکر کئی دائی بیماری دا دائی دا دائی دا دائی دا مرضونی اڈیرون اللہ علیہ مرضونی ذکر کر تاریخ دا منافقانو مدینہ منورہ کی کلچ رسول اللہ ہجرت وکا دا مکہ معظمین مدینہ طیبے تھا مدینہ کی دری قسم خلقو سیدل یو دا اوسا دا خزرج مسلمانانو مسلمی اوس و خزرج دویم دا اوس و دا خزرج اغا خلقو چه کافرو درم دا یهودانو دری قبیلی مدینی کیوی بنو قینوقا چه حلفا دا خزرجو بنو قریزا چه حلفا دا اوسو بنو نزیرو رسول اللہ چه کل راغے نو دیر خلق دا اوس و دا خزرجنا دا مسلمانان شو
بلکہ محمد رسول اللہ دے یہود سے مصالحت ہم کڑیو چمن دے مشرکین سے جنگ کو تاسے بمن تر سنوی وے من بے تاشت نویو کلا چے بدر جنگ وشو یوم الفرقان مسلمانان غالب شو نو دے منافقان و رئیس عبداللہ ابن عبی ابن سلول خزرجی دا راغے نو دے لالچ و تمہ وکر چے دے دنیا قواعد ران ختمی گی نو دم اعلان وک چ زمد محمد رسول اللہ سے ما ظاہر کے اعلان وک بس دی طریقہ مانے اس تا منافقان مدینہ کے پیدا شو بعض بانڈا چے نمرال دی سفنو کے ننا وطل ایمان ظاہر کا اکو پر اچھا پٹ کا بیدہ دی پی جاندل گرانو خواہ کور کے چی غل پیدا شیر دی پی جاندل بیڑی گرانی نو اللہ بیوئے لی ومن الناسی مدینہ کے مگر ادس خلق شتا دیکھا منافقت نہ خوبی رکھے ہاں